درنلدونکو السلام علیکم. مهر خبرونه ته مو زه سیف الله سهیل هر کله کوم. انتخابات د دیموکراسي اساسي اصل، هغه اصل چې لا هم په افغانستان کې پر رنگارنګ معاملو ولاړ دی. د دغه اعداد ثبوت یو ښه مثال له بحران نه ډکې تیرې څو دورې ټاکنې دي. اوس د انتخاباتي اصلاحاتو کمیسیون ویلي چې د ټاکنو د شفافیت لپاره ډیری نظرونه پر دې دي چې راتلونکي پارلماني ټاکنې دي حوزوي شي. د دغه موضوع د لارو خانتیا لپاره په سټوډیو کې را سره د ټاکنو د ټاکنیز اصلاحاتو د کمیسیون غړی شاه محمود میاخیل میلمه دی. میاخیل صاحب په خیر اغلی خدای مراوله. میاخیل صاحب، پوښتنه به له دې ځای پیل کړو چې اوس د دغسې یوې طرحې خبره شوې ده چې حوزوي دي شي دغه ټاکنې، دغه څرنګه یوه طرحه ده کړل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او د شمشاد قدرمنو لیدونکو ته. تر اوسه پورې کمیسیون په هیڅ مسایلو کې فیصله نه ده کړې. البته دغه زموږ د کمیسیون غړي چې مختلف ولایتو سفر کړی وو او بیرته راغلل، نو اوس هم دغه مشورې جریان لري. نن هم د کمیسیون یو تعداد غړو د پارلمان رئیس سره دغه درلوده، د ولسي جرګې د مشر سره غونډه درلودله، او موږ د مختلفو کسانو مشورې اخلو، د کمیسیونونو انتخاباتو، د مدني ټولنو، د احزابو سره، نور سیاسي شخصیتونه چې په افغانستان کې دي. نو تر اوسه پورې دغه یو شی واضح کول پکار دي چې تر اوسه پورې فیصله نده شوې، اما کومې نظریات چې راټول شوي دي تقریبا 99% شباهتونه لري سره د ولایاتونه، چې اول دا ده چې د انتخاباتو باندې د خلکو اعتماد کم شوه ده. د 2002 اسرائیل لوی جرګې نه راپدې خوا چې هر انتخابات شوي دي په یوازې چې د خلکو اعتماد په انتخاباتو اضافه شي کم شوه ده. او عوامل باندې بحث نه کوو ځکه چې داخلي او خارجي عوامل لري. نو زیات خلکو دغه دا ده چې اوله چې څنګه اعتبار بېرته په انتخابات باندې پیدا شي، ځکه موږ بیا د انتخاباتو بله لار نه لرو. نظام یا د دولت مشر یا وکیلان دا په کودتا او په زور او په دې شان منوش تګنوله، نو انتخابات یوازنۍ لار ده. نو یوه غوښتنه د اکثریتو ساحو د خلکو دا وه چې دغه اوسنۍ حوزې چې کمیودي یا د کوم سیستم چې موږ لرو، اس ایم ټي وي سیستم، اکثریتي سیستم چې وته وایي، دا زیات مشکلات لري. که څه یو طرفه شمارل اسانه دي، ووټ ورکول اسانه دي، نو یو تعداد کسان په دې فکر دي چې دغه حوزې باید وړې شي. په طور مثال کابل ډېر یو لوی ولایت دی، د قرباغ نه تر سروبي پورې او د کابل ښار په خپله. نو دغه درې دېرش وکیلان که ته نن په بازار کې لاړ شي او د خلکو نه پوښتنه وکړي چې د کابل څو وکیلان پیژني، نمونه درځي، فکر نه کوم چې دوه درې څلور نه اضافه چاته معلوم وي چې د دې دېرش وکیلان څوک دي. یعنی د ولس او د وکیلانو تر منځ رابطه ډېره کمه ده. نو په دې خاطر باندې که حوزې وړې شي، همدا کابل د وکیلانو په تعداد باندې تقسیم شي، نو په دې صورت کې هر سړی خپل وکیل پیژني. یعنی دغه نظریات په څیر چې دغه به څنګه تقسیمیږي، مثلا که لږ داسې خود دا اوس تخنیکي دا نو یو خو سیاسي برخه ده کنه، ځکه انتخابات حقوقي مسایل دي، تخنیکي دي او سیاسي دي. نو دغه عمومي نظر دی، اوس دا عملي څنګه کې، نو مختلف نظریات دي. څوک وایي چې دا امکان لري نه لري، خو لارې وته شته ده، ځکه هغه کوم زما خپل شخصي نظر په دې کې دا ده چې هغه 209 څلوېښت کسان چې موږ د قانون اساسي په اساس باندې وکیلان سهمبندي کړي دي، هماغه احصایه موجود ده، هغه شته ده چې د هرې ولسوالۍ تعداد څومره ده. په طور مثال په هغه وخت کې د 1 لک نفوس په اساس باندې یو وکیل تعین شوی و. نو که ته وګورې دوه درې څلور ولسوالۍ کېدای شي چې دغه 1 لک پوره کړي، نو هغه کولی شي چې یوه حوزه کې او یعنی د نفوس په اساس به دغه تقسیم بندي کړي. ماغه نوې نفوس خو نشي کولای کنه، ځکه چې موږ صحیح دقیقه احصایه نه لرو. نو ته اوس نشي کولای چې د ولایتونو څخه هم زیات یا کم کې، یعنی دا هم ماسې تخمینی تقریبا، نو یا په ماغه پخوانی او ماغه پخوانی یعنی سوچه تخمینی نه ده او سوچه دقیقه هم نه ده، ځکه چې هغه تخمینم چې کم یو وزه شو په هغه وخت کې، هغه د داوود خان په اخر وخت کې الته یو احصایه شو او بیا یو څه نفوس زیاتواله په کلونو کې چې راغله ده، چې 2.2% نفوس زیات شوی، نو په هغه حساب باندې دی و دا سره دغه کړی و. نو دا چې موږ بیا حقیقي حالت ته رسېږو، نو هغه وخت کې کېږي چې هغه اوږد مهال کار دی چې افغانستان کې امنیت احصایه نفوس شماري وشي، الکترونیکي توزیع تذکرې توزیع شي، یعنې هویت دار چا ثابت شي. نو بیا په هغه صورت کې ته کولی شي چې
وی چې دغه ولایت یا دغه ولسوالي څومره نفوس لري او بیا یو صحیح تغییر راولي. بل اوس میخیل صاحب څنګه د دغه طرح لپاره داسې عملي دغه شته ده شرایط ورته مساعد دي او که نه دي؟ و دا اوس خو خبره دا ده چې بعضی کسان په دې اصرار کوي چې موږ د دې اکثریتي سیستم نه تناسبي سیستم ته لاړ شو. هغه دا ده چې د احزابو څه هم معلوم وي د هر چا او یا افغانستان یوه حوزه وي هر سړی ځان کاندي کې د احزابو په شکل باندې یو د تعداد سیټونه هغې ته ورکړل شي. یو تعداد په دې نظر دي چې دا کیدای شي چې زموږ مشکل حل نه کړي، ځکه چې هېڅ سیستم چې هر څومره بدل هم کړي دا معنی نه ده چې احزاب به قوي شي، ځکه چې احزاب نور فعالیتونو ته ضرورت لري چې خلکو سره تماس ولري او اجنډا باید ولري. هغه یعنی قومي او سمتي بیس معنی نه وي، یعنی احزاب تر اوسه په دې حد کې نه دي چې دوی د سهم واخلي یا سهم دي شي، یعنی تر اوسه پورې مشکلات لري خپل. طبعا بعضي احزاب شته ده موجود دي و هغه زیات سمتي او قومي او یعنی په نورو مشخص لایق لري. نو موږ یعنی تر اوسه پورې هغه سي ملي احزاب چې سراسر په افغانستان کې وي لا اوسه پورې نه لرو. عوام دم ضرورت ته چې نه حساب باید درشت وکړي. بل او بل می خیر سي وسته غدي هم عرض وزاده چې کله چې موږ دغه یو تعداد دادي چې مختلط سیستم وي، یعنی څه دغه سیم ټي وی اکثریتي سیستم باید وي څه پی آر. مګر زما خپل شخصي نظر ده چې افغانستان کې دا دواړه مشکلات لري، نو موږ به د حوزوي سیستم نه بل چاره نه لرو. بل یعنی د تاسو انتخاب به زما شخصي دغه داده، ځکه چې تاسو ګورئ په امریکا کې، په انګلستان کې، پاکستان کې، هندوستان کې، په دې ټولو کې حوزوي سیستم دی. بیا په حوزه کې مستقل کاندیدان وي چې ځان کاندید او د پارټۍ احزاب هم ځان کاندیدولی شي. یو شی میاخیل صاحب، چې دغه ټاکنې او زوی ټاکنې په یو وخت سره کیږي، مثلا د کابل او زوکی اوس د دې ګټې شي دي کنه؟ د ولې موږ د حوزوي یو د وکیل د او د موکلینو ترمنځ مستقیمه رابطه وي سره پیژنې. دویمه مسله دا ده چې وکیلان به تخپل هغه منطقې ته جواب دي، خپل ولسته چې چاته چانه ریا غسده. دریمه مسله دا ده چې په یو سیمه کې د افغانستان شرایط هم دغه سيدي چې امنیتي مشکلات شته، که په یو حوزه کې انتخابات ونه شول فرق نه کوي، هغه کولای شي چې بیا څو ورځې وروسته وکیل هلته چې امنیت برابر شي نه د چا حق نه ضایع کیږي. مګر یعنی همزمان دا شرط نه درنه چې او دا یعنی بحثونه دي، یعنی دا دغه داره چې انتخابات سراسري وي، هر چا د زمينه مساعده وي چې خپل رای ورکي. اما که ستونزي وي دا هم امکان لري چې انتخابات کول شي چې په دوه درې مرحلو کې تر سره کی. بل هم شخص د دغه ک دغه حوزوي طرحه را مخته کیږي، نو د دې ګټې اساسي ګټې به څه کی؟ مو کو تاسو ویل اساسي درې څلور ګټې لري، یعنی په دې دغه کې یو د وکیل او موکل ترمنځ رابطه، یعنی وکیلان به هغه د خپل موکلینو او هر چا په خپل حوزه معلومه شي زما د منطقي وکیل څوک دی اوس دا پته نشته، ځکه حوزه یو دغه ده. دویمه مسله ده چې په یو حوزه کې ونی شي د چا حق نه ځای کیږي. درېمه دا ده چې احزاب هم ځان کاندیدولی شي، نو کچیر د احزاب هم روش کولی شي که کار وکي او خپل ځان لپاره فعالیت وکي. نو کچیر د افغانستان نه لس پنځلس وکیلان د یو پارټۍ یا د یو ګروپ رامنځته شول، یعنی لس پنځلسم پارلمان کې قوت دی، که ښه کار یې وکړه بل دوره کې کیدای شي چې دې نه تعداد اضافه شي. که چیرې سیاسي بصیرت دی ولري کېدای شي دوه درې احزاب سره یو ځای شي، یو غټ بلاک د وکیلانو په پارلمان کې جوړ کړي، نو یعنی دغه ډېرې زیاتې دي. او بل دا ده چې هغه حساب هم اسانه دی، یعنی خلک کولی شي چې پوهېږي چې چاته رایه ورکړم، یعنی شفافیت به رامنځته شي، شفافیت به منځ کې رامنځته کېدلی شي. او بل محلي رقابتونه سره دغه کېږي، یعنی هغه د تقلب مخه زیاته نیول کېږي، ځکه چې یو بل کولی شي چې کنټرول کړي. اما په غټه حوزه کې دا ډېره مشکله ده. بل او بل شی میخیل صاحب، اوس د لګښت په حساب باندې قیمت اولیږي ارزانه اولیږي؟ لګښت ارزانه اولیږي. اوس ته فکر وکړه چې که ته په ټول کابل کې غواړې چې کمپین وکړې، د قربان نه نیولې تر سروبي پورې او د کابل په دوه ویشتو یا شل ناحیو کې همدغه سی ولسوالۍ وکړي، ډېره مشکله ده. اما تک په دوه درې وکړي کمپین وکړي، یعنی دا اقتصادي ده او اسان هم ده او خام ده. یعنی کاندید وکیل ته دا ارزانه ولیکي، او حکومت ته څنګه؟ حکومت هم دغه شته، حکومت په دغه کې حکم تغییر نه راځي، ځکه چې همدغه 209 څلوېښت وکیلان دي. اما دا بیا نور بحث دی چې ته انتخاباتو مصارف څنګه راکم کړي. په تور مثال یو بحث دا دی چې زیات مشکلات چې د موقتي کارکوونکو پیدا کړي انتخاباتو کې د تقلب زیات باعث هغه شو، نو لکه پخوا غونډه ته کولای شي چې دولتي مامورین هغه څوک چې سجل او سوانه لري هغه استخدام کړي،
نو په دې حساب مصارف راټیټیږي په دې دغه کې. بل دا چې په دې مخکې انتخاباتونو کې تقریبا نیمایي پیسې بیرته خارجي متخصصینو ته تللی. دا پخپله هم یو نوه دغه ده چې ته انتخاباتو دغه راټیټولی شي. او همدارنګه د کوم مواد چې انتخاباتو اخیستل کیږي یا ووټونو دغه چې چاپیږي دا فرضاً په خارج کې چاپېدل ډېر قیمته تمامېده. یعنی دا کولی شي په داخل افغانستان کې چاپ کړي او قیمت یې ډېر راټیټ شي. یعنې د قیمت راټیټولو لپاره ډېرې نورې لارې هم شته. او بل دا چې اوس که اوزي اوزي شي یا فرد خو به ونه شي کولی چې مختلف اوزو کې رایه ورکړي، د دې مشکل د حل لپاره به څه وکړي؟ که په دغه شکل باندې نو دې لپاره چې د تقلب مخه ونیسي یوه غټه مسله دا ده چې دغه کارتون باندې څه باید وشي، ځکه چې د انتخاباتو د کمیسیون دوه احصایې ماته راکړل شوي دي چې یو وایي چې 6.8 میلیونه کسان ته کارت ورکړل شوی ده او بعضې احصایې دا وایي چې 22.8 میلیونه ته کارت ورکړل شوی ده. تقریبا 2 میلیونه تفاوت. او خو دا دوه احصایې دي. نو 22 میلیونه یا 6 میلیونه کسان کارت لري اوس اخیستل شوی ده، مګر د افغانستان کې چې څوک رایې یعنې دغه دي سن ته رسېدلي دي دا تعداد شاید چې 12 میلیونه نه اضافه نه وي. یعنی چې څوک چې د ووټ اچولو حق لري، یعنی دوه چنده اضافي کارتونه په خپله کمیسیون تقسیم کړي. یعنې دا د دې معنا لري چې کېدای شي ځینو دوه او درې او څلور او د دې نه خو پرېږده چې په بوجیګانو باندې نور جعلي کارتونه ګاونډي هېوادونو کې چاپ شوي دي او هر چا سره بوجۍ بوجۍ پراته دي. دغه بوجیګانې به تاثیر ګذاره نه وي په دې او زمینه د دې د مخنیوي لپاره دا ده چې ته بیا ووټر لیست باید جوړ کړې. یعنی دا ده چې هر حوزه کې بېرته ته خلک د یوې حوزې پورې وتړې. په ډول مثال سبتنام دې وکړه هلته او یو سټیکر فرضاً په دې دغه باندې لیکل کېږي مسلسل نمبر به لري، لزرو کسو سبتنام وکړه نو ته 1000 بیا ریانه شي اچولی. یعنې دغه مخه نیول کېږي، هغه لارې چارې ته دا تخنیکي مسایل دي، امکانات لري سره چې دغه شي. او بیا حق هم نه ځای کېږي، ځکه په دغه ساحه کې چې انتخابات وشول که 1000 کسو هم یو وکیل به تعین کړي که 50000 کسانو سبتنام کړي هغه به خپل وکیل تعینوي. نو داسې نه کېږي چې یو منطقه او یا ډېرې ولسوالۍ محروم پاتې شي. اوس فرضاً په ننګرهار کې حصارک دغه دی، په ننګرهار کې خوږیاڼي دي او شیرزاد وزیر دی، هیڅ وکیل نه لري. یعنی دا مشکلات په ټول افغانستان کې موجود دی. بله، ډېره زیاته مننه کوو. درنو لیدونکو اوس هم یوه لنډه دمه. بیا هم په خیر اغلی میاخیل صاحب، په ټول کې اوس مشکل د شفافیت و دا و چې هغه څوک چې مستحق ولا کېدای شي هغه نه بریالی شوی یا په پارلمان کې یا په نورو ټاکنو کې، په ټول کې د دغه مشکل د مخنیوي په خاطر باندې دغه طرحه، دغه حوزوي طرحه څومره مثبته به تمامه شي په داسې حال کې چې که دغه د تذکیرو ستونزه هم چې مخته یادونه وکړه او دغه هم حل شوی نه وي؟ کوم هدف لپاره چې زموږ د کمیسیون ته انشوه ده درې هدف لري. یو په لنډ وخت کې موږ څه پیشنهادات ورکولی شو چې یو د پارلماني انتخاباتو لپاره څه تغییرات باید راشي چې یوه طرحه دا ده. البته نور نظریات به هم موجود وي سره. دویم دا ده چې په مزمحال وخت کې موږ څه کولی شو، یعنې حتی ریاست جمهوري لپاره باید څه وشي. او درېیمه دغه دا ده چې په اوږد وخت کې څه تغییرات راشي. نو د اوږد وخت لپاره موږ الکترونیکی تذکرو توزیع مهمه ده، البته دا کلونه نیسي. یعنی حتی په هغه ثابت حالت کې تقریبا د 15 تر 30 کلونو پورې نیسي چې دا توزیع شي. یعنی چې بیخي حالت ښه وي او دغه وي، د هغې نه وروسته نفوس شماري ده. دا یو بل مسله ده چې د هر چا نفوس معلوم شي. او نفوس شماري البته په دې خاطر باندې ده چې کم قوم ځای ته یا کم ده هغه خدمات چې ورکړل کېږي نفوس شماري په هغې کې حصه اخلي، یا همدغه د کوم منطقې نه څومره وکیلان راشي دا هم په هغې کې سره ګټه کوي. ځکه اوس هر سړی وایي چې موږ زیات یو، اما داسې دقیقه احصایه نشته ده چې ته ورته ووایې چې نه د هر چا حق دومره دی او په هغې په تناسب باندې دا تقسیم شي. یعنې له الکترونیکي تذکیرو له ویش نه مخکې ټاکنې ضرور دي ټاکنې کېږي. ته خو نشي کولی چې اوس د دې د شفافیت لپاره کوم تضمین شته چې دغه کمیسیون به هغه کارونه وکوي او هغه به ترسره کړي؟ نو کمیسیون خو دا کمیسیون خو پیشنهاد کوي. نو دغه پیشنهادونه کې لکه دا ووټر لیست ملوي او امنیتي مسله ده چې خلک محروم نه شي، باید خپل رای واچوي. په دې منطقه کې
د شکایتو کمیسون هم یو بل بحث دی چې هغه باید څنګه د خلکو هغه مشکلات چې په انتخاباتو کې را پیدا کیږي هغې ته جوابدي وي او هغې دپاره لارې حل پیدا کړي. نو دا ټول هغه مسایل دي چې په شفافیت او دغه باندې تاثیر لري. بل تر اوسه پورې چې تاسو پیشنهاد کړی دي یا پیشنهاد ورته کوئ مشخص تر اوسه چې مشخص شوي دي هغه به څه وي د شفافیت په خاطر؟ موږ له اوسه پورې ما خو له مخکې ویلی چې دغه د حوزو چې رقابت په خپله اضافه کوي یعنې کولی شي چې یو د بل تقلب مخه ونیسي. یعنې یو کاندید د بل ځکه چې هر سړی به قوي ناظران لري او کولی شي چې فرضاً په یوه وړه حوزه کې یو 50 یا 100 کس مرکزونه وي. بله او که همزمان نه نو کېدای شي هغه ناظر ډلې هم هلته ډېر حضور ولري. یعنې هغه هم سره دغه کېدلی شي. دغه ووټر لیست په خپله هم یو بله مسله ده چې که ثبت نام وشي په هر دغه کې او تعداد معلوم شي څونه کسان حق لري څونه کسان غواړي چې ځان ثبت کړي او رای ورکړي. دا بله مسله ده چې مخه نیول کېږي. دریمه مسله امنیت مسله ده چې هغه باید هلته دغه وي سره. نو دا ټول هغه مسایل دي چې شفافیت باندې او د خلکو په دغه باندې تاثیر لري. نو بیا دا د حکومت پورې ده چې هغه وخت کې دا څنګه عملي کړي او څنګه سرته ورسوي. بل او میاخیل صاحب لاړ به شو تیر ته، تاسو به تر اوسه پورې په خپلو کارونو کې یا هغه لاملونو باندې به تاسو فوکس کړی، په هغه باندې به هم څېړنه کړي، اساسي مشکل څه و دی افغانستان د دغه څو کلنو ټاکنو چې پرله پسې خرابوالي ته ځي او پرله پسې د ولس اعتماد پرې باندې کم شو؟ خو مشکل غټ مشکل دا دی چې یوه ټولنه کې چې انتخابات کېږي او چې موږ په دیموکراسۍ عقیده لرو، نو دیموکراسي هم لکه سیاسي لوبه ده او لوبه خپل ځان دپاره اصول او شرایط لري. نو که په یو لوبه کې داخلیږي نو هغه اصول او شرایط یې باید ومني او په آخره کې چا وګټله هغه باید وچه ابل ته مبارکي ورکي، هغه بل خپل شکست یا ناکامي ومني. تر اوسه پورې لازم موږ دغه کلتور ته نه رسیدلې، ځکه چې یوازې یو قوانین دي او تخنیکي مسایل دي، خو زیات دغه دا چې د کلتور د منلو چې یاره ما وبایلله سبا ته به زه اپوزیسیون وسمه. که چېرې حکومت ښه کار ونه کړه د کم ګټونکي ډلې، نو بیا به بل دوره کې ما دپاره چانس وي. خو غټ لامل دلته دوی مخکې کوي چې غشي شوې ده او دلته خورویل شوي. دا خو ګوره چې همیشه یو سړی رای کمې اخلي او ناکامیږي، ځان لپاره دلایل وړاندې کوي په دې دغه کې سره. خو مشکلات داري چې یو بله، خو په ټول کې ښې ټاکنې نه وي، تاسو ورته اشاره وکوله، د خلکو اعتماد هم پرې باندې راکم شو. دلیل یې څه و؟ نو دلیل خو مختلف ما مختصر دلیل دا و چې هغه وخت کې د حکومت اراده چې شفاف انتخابات وشي موجوده نه وه. د حکومت اراده هو په هغه وخت کې یعنې دغه هم یو دلیل غټ دلیل و چې مشکلات پکې وو. د خلکو د کاندیدانو په خپله یعنې هر یو غوښته چې باید د هرې لارې وي باید انتخابات وګټي. دا یې بل دغه د خلکو هم یعنې هغه څنګه چې لازمه وه تقلب ځان ته په یو برخه کې نه دی شوی. دولتي چارواکو کړی دی، امنیتي ارګانونو کړی دی، کمیسیونونو عذاب به پکې کېدای شي لاس لري، هغې هم پکې یعنې دغه دي سره. نو مقصد یعنې کله چې تقلب کېږي مختلف ارګانونه په هغې کې دخیل وي سره. اوس یو شی باندې ډېر البته خبرې کېدی او ډېر فوکس په هغه باندې کېده چې له خپله د ټاکنیزو دغه ټاکنیز کمیسیونونه چې دي مشکلات په دې کې وه. یو فرد آیا کولای شوای چې یو کس دی یا نتیجو کې تغییر راولي، یو کس دی بریالی کې او بل دی ناکام کې، هغه چې وای صفر و هغه یو میلیون شوی دی یا لس زره شوی دی یا لس شوی دی، هغه چې لس وي هغه صفر ترکت شوی دی، آیا دغه شای و په دې کمیسیونو کې؟ یعنی زما خپل حتی ما مخکې یو مقاله هم لیکلې وه مخکې دینه چې انتخابات وشي د 2014 کال کې او نشر شوې ده فورم پالیسۍ کې نشر شوې وه. نو زما دغه دا و چې یو خلک په انتخاباتو کې برخه اخلي او خلکو یعنې توره وکړه چې په انتخاباتو کې برخه واخیستله، کاندیدان هم کابل کې کېناستله او سفرونه یې وکړل او غونډې یې وکړې خلکو سره یې دا وکړه. خو یو شی واضح و چې که تقلب کېږي ټول به پکې برخه لري، ځکه چې دولت ماشینري وزیران والیان قومندانان حتی د کمیسیون د انتخاباتو غړي دا ټول سره تقسیم و. نو په دغسې یو لویه پروسه کې چې تقسیم وي نو بیا تاسو هغه نتیجه ما اخره کې ویل چې یعنی تقلب یو طرفه نه و. بل یعنی مشخص په دغه کمیسیون کې یو فرد کولای شوای چې نتیجه تغییر او تبدیل کړي؟ نه، مشکله ده. کمیسیون یعنی هر تقلب لپاره یو ماشینري پکار ده، هغه لپاره یو لوی نتورک پکار ده کنه چې هغه یعنی د معاملو اساس په نتورک باندې او په شبکو په او په شبکو دغه باندې هر چا کوخته چې زیات رای واخلي او تقلب کې یعنی ډیرو کسانو لاس. بله،
اوس دغه معلومه شوې دي یا دغه خونسا شوې دي او که اوس هم په مغه سیستم باندې حالات روان دي؟ نو اوس خو بیا خو انتخابات نه دي، خو یو څه خو هغه نتیجه تاسو خو مخکې انتخابات لرو مشکلات و، یعنی دغه نو د ماغه مشکلاتو په نتیجه کې دا کمیسیون جوړ شو چې دا ځل یو نوی پیشنهادات وکړي، او هر سیستم چې رامنځته کیږي او هر پیشنهاد چې وي هغه باید قابل د عملي وي او خلکو ته د منلو وي. یعنی که داسې یو شی ته راولي او خلک پرې نه پوهېږي او خلکو ته د منلو ول نه وي، دا په خپله هم بد تاثیر لري په انتخاباتو په دغه معنی. نو تغییرات باید یعنی د خلکو د افکارو سره یعنی برابر وي. بل اوس خلک به په څه قانع شي میاخیل صاحب؟ تاسو هغه له خلکو سره دغه کړي دي، خلک به عمل ګوري؟ عمل به ګوري، په شعارونو نه کیږي. عمل به ګوري، خو عمل ته دم ضرور ده چې باید خلک مخکې له عمل نه، مخکې له هغه چې اوټو ته لاړ شي، هغوی قانع کړي په دې باندې چې راشه. دا سره چې دا شرعي مسله هم ده او منطقي هم ده چې ته مشکلات لرې د هغې دپاره یو لارې حل پیشنهاد کړې او بیا به هغه عملي کړي. بل یعنی ولس څه غواړي اوس چې بیا د هغوی شرط به څه وي چې موږ په ټاکنو کې بیا ګډون کوو؟ خو دغه مې شرط ده، دا شاید به کېدا خلکو نه اورېدلي. ولس غواړي چې د دې رای قابل د اعتبار وي او د رایو په اساس باندې خلک رامنځته شي. یعنی که ولس پوه شي زما رای تاثیر لري، موږ تاسو په دې ټول انتخاباتو کې ولیدل ولس پکې برخه اخیستې ده. یعنی ولس کومه کمبودي نه درلودله، یعنی د ولس لپاره مشخص پیشنهادات نه لري. خو همدار چې شفافیت رامنځته شي دې رای قابل د اعتبار وي، دا د ولس عمومي غوښتنه ده. نو په دې خاطر باندې یعنی زه ولس د افغانستان اصلي ګټونکی ده د انتخاباتو د تیرو، یعنی کپمدغه حالات باندې وادي مر سره وشي چې ښه انتخابات به شفاف انتخابات به داسې سیستم تغیر شي، خلک به حاضر شي. او دغه وو دا مبارکي زه ولس د افغانستان ته ورکوم، او د ولس افغانستان د افغانستان ولس په دې معنی پوهېږي چې دوی پوه شي زموږ رایه اهمیت لري، دوی پکې برخه اخلي او انتخابات کې اشتراک. د ټاکنیزو اصلاحاتو د کمیسیون غړی شاه محمود میاخیل، ډیره زیاته مننه کوم. مننه تاسو کور مو ودان. درنولډون کوز مخ پرونه پم دې ځای پاتور سره تر بیا لیدو، د خدای پامان.